السلام علیکم. امید در به دې ټول دوستان بروغ جوړي او د ژوند په مزو کې بي. که موږ وګورو زموږ په معاشره کې هر انسان د یو ښه وخت په انتظار باندې دی چې یو ښه وخت به په ما باندې راځي او زه به په ژوند کې کامیابۍ طرف ته ځم. یاد ساتئ دوستانو، هر ورځ زموږ سره موقع وي او هغه موقع د بده مرغه موږ د خپله لاسه ضایع کوو او بیا موږ د ښه وخت په انتظار یو. خو وخت کلم په انسان نه راځي، خو وخت به ته په خپله باندې ځان ته جوړې چې هغه خو وخت بیا ته کامیابۍ طرف ته بوزي. که موږ وګورو که زموږ پښتانه دي یا زموږ په معاشره کې څوک هم دي، زیاتره خلک د خو وخت په انتظار باندې وي خو د کلم په ژوند کې د ځان دپاره څه نه دي کړي، هره ورځ د ښه موقع د لاسه ورکوي، نو څنګه به ښه وخت راځي؟ که په سرکاري شعبه کې زموږ پښتانه کار کوي، که په یو شخصي اداره کې زموږ پښتانه کار کوي، که په مسافرۍ کې زموږ پښتانه کار کوي، او که په پاکستان کې دننه یا افغانستان کې دننه زموږ پښتانه کار کوي، دې د ښه وخت په انتظار دی خو په ده باندې کلم وخت رانغلو. یو ښه وجه دا ده چې زموږ زیاتره خلک که په سرکاري شعبه کې کار کوي، هغه وایي چې کله زه ریټایر شمه زما سرویس پوره شي نو انشاءالله چې بیا به زه د پښتنو خدمت کومه، د خلکو خدمت به کومه، او یوه ښه اداره به خلاصومه چې په هغې کې به د خلکو تربیت کیږي، یو سکول به کولاومه، یو کالج به کولاومه، هغه د انجینیرینګ وي او یا هغه د میډیکل وي د صحت باره کې. نو اوس په دې خبره باندې ځان پوه کړئ چې یو سړی په اداره کې څلوېښت کاله سرویس ورکړي او په شپېتو کالو عمر کې دی ریټایر کیږي، نو چې ته په څلوېښت کاله کې په هغه اداره کې که هغه د انجینیرینګ اداره ده، که هغه د صحت اداره ده، که هغه هره اداره ده، چې په هغې کې ته په څلوېښتو کالو کې څه ونه کړه، آیا چې د شپېتو کالو شي دی او دی بیا د سرویس نه فارغه شي، دی به زموږ دپاره څه وکړي؟ دی د خپل ځان دپاره څه نشي کولی؟ په ده باندې به ښه وخت کله راځي؟ ایون دی چې په کومه کرسۍ باندې ناست وي یا دی په کوم ګاډي کې ځي، په هغه ګاډي کې دومره فرقونه وي چې په څلوېښتو کالو کې ده هغه نه یې صحیح کړي، نه یې جوړ کړي، نن یې کومه، سبا یې کومه، بله ورځې کومه، آیا چې دا سړی فارغه شي، دی به د خپل ځان په کار راشي؟ کله هم نه. د ښه وخت په انتظار باندې مه اوسه، بلکې ښه وخت ځان ته پخپله جوړ کړه او هم نن نه شروع کړه. ته نن کار به کله هم سبا ته نه پرېږدې چې انشاءالله چې دا یخنۍ ختمه شي بیا ته ګوره یو ښه سوچ ما کړی دی او انشاءالله چې الله تعالی به مې کامیابۍ طرف ته بوزي، انشاءالله چې دا ګرمي ختمه شي نو بیا ته ګوره، انشاءالله یو کال دوه انتظار کومه بیا سټارټ اخلم، الله به مې ملګری شي او تاسو ته به بیا زه وښیمه، یو ښه سوچ مې روان کړی دی، الله به مې کامیابۍ طرف ته بوزي. کله هم داسې نه کیږي. هغه یو ورځ داسې شوي وو چې یو سړی ډېر زیات طاقتور و، د چا نه یرم نه کوله، ډېر زیات بهادر و، نو هغه په هدیره باندې تېرېدلو د خپل کار پسې، نو بیا سمرګرو ورسره داسې ټوکې ورسره کولې، یو ګپ شپ یې ورسره لګولو، نو په هدیره کې ورته خلک کېنولی و. نو چې کله دی د سهر مانځه نه بعد خپل کار پسې روان و، نو په هدیره کې کسان ناست و، یو دم یې په ده باندې ورمنډه کړې ده او بوی پې کړی دی. نو هغه ورته چې خان خیر خو دی څه چل دی، وایي موږ مړ یو. هغه ورته وایي تا په ژوندینې باندې څه نه وکړي، نو په مړو په دې حالاتو باندې به تاسو څه وکړئ چې تاسو مړ یې؟ نو چې کله یو سړی حاضر سرویس وي، په شخصي اداره کې کار کوي، په سرکاري اداره کې کار کوي، چې په هغه وخت کې دی څه ونه کړي، نو چې کله دی فارغه شي، دی کله ریټایر شي، بیا به څه وکړي؟ د نن پسې سبا، د سبا پسې بله ورځ، د بله ورځ پسې بله ورځ، ایون په هغه باندې وخت تیر شي او د مرګ نه بعد هیڅ هم نه کیږي. په دې ځان پوه کړئ که تاسو کامیابی غواړئ نو په ژوند باندې به څه کوئ. هم نن به تاسو فیصله کوئ نو په ژوند کې به په مخکې وړاندې ځئ. که موږ وګورو زیاتره خلک زموږ په ځای کې څومره هم چې دي، دوی بس د دې خبرې په انتظار باندې چې ښه وخت را روان دی. ښه وخت به څنګه راځي؟ ښه وخت که چا کومې موقع راځي، هغه موقع خو هره ورځ ته مس کې، هغه موقع اوس ده، هغه موقع نن ده، هغه موقع سبا نه ده، چې د نن نه ته سټارټ واخلې په کنسیسټنسي سره، مستقل مزاجۍ سره، پنځه منټه لس منټه تا خپل کار لور کې، په هغې باندې سوچ کې، په هغې تفشیش کې، خو چې ته نن سټارټ واخلې انشاءالله چې سبا به ستا کامیابه مستقبل جوړیږي. او که ته وایې چې سبا او بله ورځ او بله ورځ د بچو مستقبل به مې جوړ شي، چې یو سړی په خپله باندې خپل مستقبل نه جوړ کړي، آیا دی به د بچو مستقبل جوړ کړي؟ که تاسو مسافري کوئ، د ځان دپاره هلته څه وکړئ، یو بزنس هلته سټارټ کړئ. پاکستان ته چې تاسو پیسې رالیږئ، نو همیشه دپاره په هغې کې سیوینګ کوئ، چې ته بیا راشي چې یو بزنس، یو کار خو ځان ته روان کړې که نه. که دومره نه چې د سبزۍ یو دوکان، د شربتو یو دوکان خو سټارټ کړې که نه،
د کریانی یو دکان خو سٹارټ کې کنه او که صرف ته خوړل او سکل کې نو هغه هر یو انسان لګیا دی چاته لګ میلاویږي چاته ډیر میلاویږي خو هغه ورځی تیریږي خپل وخت مزایا کوي بعد کې ګوره حصہ نشي کولې هم نن به فیصله کې او د انسان په دی وجود کې ډیر زیات جذبي دي خو افسوس چې په هغه جذبه باندې مونږ کله سوچ نه دی کړی چې تم نن فیصله وکې چې تر اوسه پورې ما څه کوله د نن نه بعد نه کوم دې ته نه د قسم ضرورت شته نه د قرآن ضرورت شته او نه د چا سره د وعدو ضرورت نشته اوسه پورې چې ما څه کول بس نن نه بعد به زه هغه نه کومه او زه به ښې طرف ته ځمه همدغه جذبه ته خو څه چې ستا مستقبل بدلی ته خو څه چې ستا ملک بدلی ستا ملک خو څه چې هغه نړۍ بدلی داسې د انسان مستقبل بدلیږي داسې په انسان باندې ښې ورځې راځي او که د ښې ورځې په انتظار باندې او د نن کار سبا ته او د سبا کار بله ورځ ته پرېږدې نو یاد ساته چې په ژوند کې به هیڅ هم ونه کې خپل وخت به ضایع کې او ناکامه به پاتې شي او ستا ناکامي صرف ستا ناکامي نه ده ستا ناکامي ستا د خاندان ناکامي ده ستا ناکامي ستا د مور او پلار ناکامي ده ستا ناکامي ستا د بچو ناکامي ده.